ستاسی کوربه نه په کلتور نیوز پښتو ژبی معاصره لیکوالی او شاعرانی زرغونې کاکړ او میرمن حمیدی د نظم او نثر ستاسی په دران خدمت کله موضوع سره حاضر یم او نن به د تاریخ لور کو پانو څخه ده ستاسی په درانه حضور کې وړاندې کوم زرغونه کاکړ د ملا دین محمد کاکړ لور و د کندهار په پنجوای کې اوسېدله د زوکی کال یې اته سلور هجری کمری اټکل شو ده زرغونی کاکړ مروجدینی علوم د نظم او نثر کتابونه له خپل پلار څخه لوستي وو وروسته یې له علم او ادب سره د زیني مینې له امله د ډیرو دینی او ادبي کتابونو مطالعه وکړه د خطاطي هنر یې هم زده و زرغونه د دین په احکامو د عالم عرفان فصاحت او بلاغت په مسایلو ښه پوهېده دغې علمي او فاضلې میرمنې له سعدالله خان نورزي سره واده کړی او د ژوند شپې او ورځې په عبادت او ریاضت تېرولې زرغونی کاکړ په 903 هجري قمري کال د شیخ مصلح الدین سعدي شیرازي مشهور کتاب بوستان پښتو ته ژباړلې و دې تي خزاني مولف محمد هوتکوی چې زما پلار د زرغونی کاکړ د پښتو بوستان یو نسخه چې نوموړي په خپل ښکلي خط لیکلې وه په 1102 هجري قمري کال کې لیدلې او لوستلې وه محمد هوتک په پټه خزانه کې د زرغونی کاکړ د علم اخلاقو فضیلت ډیره ستاینه کړې ده او لیکلي دي چې زرغونی کاکړ هر ډول خطونه لیکلی شول او کاتبانو به د هغې د خپلې خط له مخې خط زده کاوه زرغونه کاکړ ډیره بشاعره و ډیر شعرونه یې درلودل او د خپل وخت په ادبیانو کې پوره نوم او شهرت درلود د زرغونی د شعرونو دیوان او د شعر نورې بیلګې تر اوسه نه دي ترلاسه شوې یو شیری محمد هوتک د خپل کتاب پټې خزانې په وسیله تر موږ را رسولې ده د پښتو ادبیاتو تاریخ دویم توپ لیکوال د زرغونی کاکړ د ژوند حالاتو او د شیر په حق له لیکلي دي کومو په پښتو ادب کې د اخلاقي شاعرانو لپاره یو مخصوصه ډله ومنو نو زرغونه کاکړ به په خپل پښتو بوستان سره د هغوی په سر کې ولاړوي موږ زرغونه ده شیخ سعدي ره د بوستان په منظومه ترجمه د اخلاقي شاعرانو له ډلې څخه بلی شو زرغونه کاکړ په خپل اثر کې لوی عارفه عالمه فاضله میرمن او د پښتو ژبې پیاوړي دلته یې د شعر یو بېلګه لولو حکایت اور بدلی می کسه د اختر په ورځ سهار له حمام را وتلې ری خاوري چاله بامه مخ او سری سوکړ بایزید بشکر کوسوی چې زوریم د اور له ابرو بس به دور ما او پوهانو خان ری کوسوک چې ځان ته ګوري تل لوبي تل په گفتار ته د توازی به تکبر به د چې له شاتو نه خوګه د بایزید چې ورویدار په کوڅه کې تیریدل را چې په کرلې نه پامه پایرو په خاورو خر د خپل مخ په پاکې دوسو چې په اور کې سم نسکور یا بل شکو کومه له لوبني ځان پرې کړ خدای ته نشي کرای کتل لو خبره په کار نه ده دې سر لور کا دی تل خور کا د متن لندیز زرغونه کاکړ د ملا دین محمد کاکړ لور زموږ د هیواد یو نومیالی عالمه او فاضله مبرمن وه په اتات سلور هجری قمری کال د کندهار د پنجوی په سیمه کې سترګې نړۍ ته پرانستې وې له سعدالله خان نورزي سره واده کړې او د ژوند شپې او ورځې د حق په عبادت او ریاضت تحرولې زرغونه کاکړ د پښتو ژبې شاعرم هو د دومې پښتنې خزینه شاعري شعرونه او آثار مو لوستې دي د پښتو په معاصره ادبي دوره کې موږ په خپل ادبي فرهنګي بهیر کې ډېرې پیاوړي لیکوالي او شاعرانی لرو دغو لیکوالو او شاعرانو د خپلو منظومو منصورو ادبي اثارو په پنځولو او لیکلو د پښتو ادب دودې او پرمختیا لپاره ارزښتمن کارونه کې دي په دغو نومیالیو ادبي او فرهنګي میرمنو کې یو هم نومیالی شاعره او لیکواله مهرمن حمیده وه چې په دې لوست مهرمن حمیده دارو اشاد حضرت شاه چې تیر گریو پاچا صاحب په نوم مشهور ادیب علما او فاضل لور و په یو دوه نه و یو لمریز کال د کونړ ولایت د شینکورک د سیمې په یوې علمي او روحاني کورنۍ کې سترګې نړۍ ته غرولې وې حمیدی خپل مروجی دو دیز زده کړې د خپل کورنۍ له مشرانو او استادانو څخه تر سره کړې وي له علم او ادب سره د زبانی مینې او علاقې او د خپل کورنۍ د علمی او فرهنګي چاپیریال له عملې د ادبي او دینی علومو مطالعې ته دوام ورکړ حمیده د علم او ادب لوړو پوړیو ته ورسېده له کمال او فضیلت څخه برخمنه شوه مهرمن حمیدی له کوچنیوالي څخه په شعر ویلو پیل کړی و وروبي سید شمس الدین مجروح پیاوړی علمی فرهنګي شخصیت و هغه د دې میرمنې په روزنه کې پوره ونډه لرله حمیدی به لیکنې کولې او له شعر او ادب سره مینه د زړه په وینه پاله له هماغه
لومړی وختونو څخه شیرونه د هیواد په خبرونو کې خبرېدل. په شیرونو او نثري لیکنو کې د سپېسلي اسلامي عقیدې، افغاني پت، عزت، غیرت، هیواد پالنې، ملي روحیې سرګي، همدارنګه بې اخلاقي مسایل او د افغاني میرمنو حقونه او ټولنیزې ستونزې په ډېره ژوره توګه د شعر او ادب په خوږه او رنګینه ژبه په زړه پورې بنه بیان کړي دي. نوموړي د خپل ماما له زوی عبدالغفور خان سره چې یو نظامي منصبدار و واده کړی و او دغه ژوند ثمرې څو اولادونه دي. دغې نومیالۍ میرمنې سره له دې چې پخوانۍ کې د زړه په ناروغۍ اخته او له دې عمله یې له کړاوه ډک ژوند درلود، خو بیا هم د علم ادب ډېره لیواله او مینه واله وه. هغې د هغه وخت د مشهورو پښتو لیکوالو ګل پاچا الفت، قیام الدین خادم، پوهاند رښتین او نورو ادبي اثار مطالعه کول او خپلو منظومو او منصورو لیکنو ته یې په پوره ذوق دوام ورکاوه. همدغه یې د ژوند لوبه بوختیا وه. دغې نومیالۍ میرمنې د ورپېښې ناورغي له امله ده یو درې درې نهه لمریز کال دوګي د میاشتې په یو پنځه نیټه له ژونده سترګې پتې کی. د کونړ په شینکورک کلي کې خاورو ده سپارل شوې ده. د میرمن حمیدی د نظم او نثر کوم ځانګړی کتاب نه دی چاپ شوی، خو ډېر شعرونه او لیکنې د هیواد په مطبوعاتو په ځانګړې توګه د ننګرهار په ورځپاڼه او کابل مجله کې خوندي دي چې هغه موږ ته د نوموړې د لوړې شاعرۍ او لیکوالۍ څرګندوبي کوي. د شعر بېلګه: ای زما کمه نصیبه، ما ویل زره به مې خالي شي لی له غمه، دواړه سترګې به مې وچې شي له نمه، د شادمتو په ټولګي به شمه، یاده زمانه به را سره ځي، په لارسم همیشه به مې خنداوي، غم به نه وي، نه به خان سره ژربرم لکه شمه، په مراد به مې د زړه هر ارزوي، بېګانه به بم دنباله لوبه غمه، نور د صبر په نغمه په زړه له لوکرم، زمانې نه مې د سود نه شي ستمه، شپه د هجر شوه اوږده د خدای د پاره، شکل مختیرا بکاره که سبه دمه، په نسیم د وسیلو په دی راویش کرم، ایز ما په خوب پیدا نسیب کمه. متن لندیز: میرمن حمیده د پښتو ژبی معاصره لیکواله او شاعره و. د نوموړي په یو دوه نهه وه لمریز کال د کوتر ولایت په یوه عالمه فاضله روحاني کورنۍ کې زیږېدلې او را لویه شوې وه. زده کړې د خپلې کورنۍ له استادانو څخه وکړې او د خپل ځانګړي ذوق او علاقې له مخې د دیني او ادبي علومو مطالعې ته دوام ورکړې او شاعري او لیکوالي د ځوانۍ له لومړیو څخه پیل کړې او د پخوالي پورته یې رسولې او په ادبي کړیو کې له لوړ نوم او شهرت څخه برخمنه شوې وه. په یو درې درې نهه یو لمریز کال په کابل کې وفات شوې ده. د شعرونو یا نثرونو ځانګړي کتابونه یې نه دي چاپ شوي، خو د وخت په موقوتو خپرونو، مجلو او اخبارونو، په ځانګړې توګه ننګرهار ورځپاڼه او کابل مجله کې ډېر شعرونه چاپ شوي دي چې موږ ته د نوموړې د غوره شاعرۍ او لیکوالۍ څرګندوی کوي.